أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. صدق الله العظيم. سورة النبأ مكية وهي 40 آية وفيها ركوعان. سورة النبأ مكي سورة سلويخ آياتنا دي أو دوا ركوع دي. پیغمبر علیہ السلام تا جدا قیامت پبارک آیاتنا نازل شو قیامت برازی و پاغے کے بدا تمام مخلوق را جمع کی گی و اللہ تب مخامخ کی گی حساب کتاب بکی گی چالا جنت و چالا دوزخ بئی. نو دے کافر و با پخپل و مجلسنو کی خبر کولی جد دے قیامت دا ذکر خود قرآن کے ڈیر اہمیت سر ذکر شوی دی خدا شیز من ذہن اخلی نا ادا قیامت نشتے دے سے گپ شپ دے نہ چا با انکار کو کہ قیامت نشتا او چا بے تصدیق کچ او قیامت شتا و چشتا دے نو بیا دا عذاب بچال ورکی گی ثواب بچال ورکی گی روح لا که بدن لا که دوارو لا که یولم نا دقا اختلافات شروع شو. او سوک وی وغای که نسیبا قیامت چتا دے سات پسات یا قیامت بکلی راونا قیامت کنن اسے وینو شتا دے نا نہ دا قسم خبر کے رے نہ دا آیاتنا اللہ پاک نازل کرل. عم یتساءلون دا عم دا عن او ما دو لفظ نری ما استفہام دا پارا دا تپوس دا پارا رازی نبیا عمتنا جوڑ شو دا خلق خپل منس کے دا سپ بارہ کے سوال او جواب کئی. عم یتساءلون دا دوی دا سپ بارہ کے یو بل سر تپوس کئی نو خپل اللہ جواب ور کئی عن النبأ العظیم دا ڈیر لوی خبر پبارہ کے دا قیامت پبارہ کے تپوس کئی. الذی هم فیہ مختلفون جے دوی دا قیامت پبارہ کے مختلف دی کہ قیامت بوی او کہ بنوی او سنگ بوی دغه اختلاف کئی. نو دے قیامت کے دا تپوس پختنے او دا اختلاف گنجائش نشتا دا یو یقینی شعر
او په خپل سترګو به دا مخلوق اوویني چې دا سنه انکار کول نه هغه به ارس اوویني. عم يتساءلون د سشي په باره کې یو بل سره خبرې کوي تپوس کوي. عن النبأ العظيم د یو ډېر لوی خبر په باره کې تپوس کوي. نبأ په خپل خبر عظیم ته وي او عظیم سره اوم ذکر دی. الذي هم فيه مختلفون اغا قیامت چه داغی پا بارکی دوی اختلاف کئی. کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون. هرگز دیکھ انکار ندی پکار، اختلاف و تپوس پختنی پکی ندی پکار، او دا خلق دا اختلاف نا نمنی کیگی. کلا هرگز دوی نمانی کیگی. سیعلمون زرد چه دوی با پویشی، قیامت برا چه دوی با پخپل استرگو اوینی، پخپل غوگو با عرص ووری، پخپل بدن با پیهر سراشی. نو دا قیامت منظر برا مخ کشی، نو دا سوال و دا جواب و دا اختلاف به اس حیثیت پاتی نشی، حقیقت باور معلوم شی. کلا هرگز دوی نه منی کیږي د اختلافا. سیعلمون زرد چې دوی به پوه شي. ثم کلا سیعلمون، بیا بالکل داسې نه ده د اختلاف نه دی پکار، دوی به پوه شي. الم نجعل الارض مهادا، آیا موږ نه ده جوړه کړې ده ازمکا مهادن بچونا؟ علم نجعل الارض مهادا، آیا منگ ندا جوڑ کری دا ازمکا مهادا بچونا؟ جدا خلق پا اطمینان بانے پا دے آرام کئی، گرزی را گرزی خپل کاروبار پہ کئی. علم نجعل الارض مهادا، آیا منگ ندی گرز والی دی ازمکی لرا نم دا جوڑا کلی دا ازمکا میں حادا بچونا؟ والجبال اوتادا، آیا منگ ندی گرز والی دا غرن اوتادا می خونا؟ دا ازمکا چی اللہ پیدا کلا، نو پا دیکھ باندی یو قسم پریشان کن حرکت و زلزل ہو گئی. او دغه حرکت ده دین نه بندی ده. نیوزل اللہ پاک پا دے باندی دا درانا درانا غرونے پی پیدا کرد، او دا غینا پس ده دیزمکی دا حرکت قلار شو. وی دا فرشتی ورته حیران پاتی شوی چې دا لوی ازمکا دو سمرا لوی زلزلو پا دے بانے، استرابی پریشان کن حرکاتو پا دے کی سنگ خلارا شو. دا غرق و دیر مضبوط قوت والا دے. نو فرشتو دا اللہ دا تفوسو کچھ دے غرن زیاد قوی مخلوق بلشتا. وی او وی غر اس پا ندار غر چهر سو نماز بود تی خوچی دا اسپن و تونی ویشی نو توٹی توٹی یکی. بیاوی چی دا دی اسپن نزیاد قوت والا بل مخلوق شتا، ویل او اگر اور دی اسپن که ار سمر مضبوط اور تی وروا چنو نرم بشی. وی دی اور نزیاد قوت والا بل شیشتا، وی او اگر او بودی او بپی وروا چی اور بمڑی شی. وی دے اوبو نزیاد قوت والا بل شیشتا، وی اغا ہوا داو ہوا راشی دا اوبو آبی بخاراتو کیشی والو زی. وی دے ہوا نزیاد قوت والا بل شیشتا، وی او اغا یو مسلمان انسان لے چی اگر اللہ پا نمبان صدقو کنو پا غیبان پا دنیا کے انقلابات رازی. دا دا عرشی نا
قوی دی. انسان چې د الله د رضا لپاره صدقه وکړي، د الله په نوم ورکړو کې انقلابات په هغې باندې راځي. نو غرونه مضبوط دي او دی لکه د میخ په دې ځمکه ور ټک وهلي، او تا د وطت جمع ده میخ، نو میخونه یې پرې ټک وهلي. دا په ځمکه دپاره چې موږ ته ښکاري، نو دا د هغې میخ ټوپۍ پاتې ده، نور میخ اوږد سوله ځمکه کې به څونه ور ډوب شوي، و دا د میخ بهر ټوپۍ ده. نور خدای ته پته چې ځمکه کې به دا غر څونه ور ننوتې وینو. وخلقناکم ازواجا، موږ پیدا کړی تاسو ازواجا جوړې جوړې. الله آدم علیہ السلام یواز پیدا کر، بیا داغد نفس نہ داغد گچھ پختے نے ہوا بھی بھی پیدا کرلا، نہ جدوال پیدا شو نہ داغی نہ رستو. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، ددی دوالو نے بیا خوار کرل پدی دنیا کی ناری نہ زنانا. نہ اللہ پاک جوڑے جوڑے پیدا کرل، جوڑے سل پیدا کرلا. وہی جوڑا دے دپار پیدا شلا جدی دیو بل سر آرام و سکون حاصل کی. ومن آیاته ان خلق لکم من انفسکم ازواجا، سورہ روم کے اللہ فرمائی دا اللہ دا قدرت پا نشاناتو کیو نشانی دا ان خلق لکم جستا سل پارے پیدا کری دی. من انفسکم ستاسو دا نفسنونا ازواجا بیبیانی، ام تاسو لے بیبیانی پیدا کرلے لے تسکنو الیہا، دے دا پارچ دا نارینا دا خپلی بیبی سر سکون حاصل کی. دا نارینا دا سکون دا پارا زنانا دا غی بیبی اللہ جوڑا پیدا کرلے دا. وخلقناکم ازواجا، اللہ وی منگ پیدا کر لے تاسو جوڑا جوڑا. وجعلنا نومکم سباتا، منگ جوڑ کر لے تاسو دا پار خوب سباتا، آرام او راحت. ٹولا رز بستل استومانے خوچ شپراشی او خوب اوکے، نو ٹولا استومانی دے اوتلا. سبات ستڑی والی ختمول، آرام راحت. وجعلنا اللیل لباسا، او دا شپم جوڑ کرے دا لباس. سنگ چ انسان پخپل کپڑ کی دا خپل بدن پٹئی، ندق شان تیل شپے پدے تور تیارے کی پردداری دا. کم کارون چ دا پٹول لائق دی عموماً اغا پشپک کی. او حسی طور باندې هم د کپڑے اغوستل د شپې زیات وی، ځکه چې د شپې موسم یخ وی، نو بنده په ځان کمبل او بستر وغیرہ راواچی ځان پټی. نو دا شپه لباس دا، وجعلنا اللیل لباسا، شپه چې ده نو دا الله وی ما دا لباس پیدا کړ. په دې لباس کې ځان پټی نو په دې شپه کې پټ شولی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے چاہتا پوسکو، ویدہ نکاح دشپے تڑل خری کہ دروازے جائز پتوال ہی دشپے نکاح تڑل شو دروازے ناغوتے دشپے نکاح تڑل بہتر رہا. ویسا دلیل لی، ویدہ دلیل لی کہ نچی وجعلنا اللیل لباسا، اللہ وی دا شپا میں دل لباس پیدا کر، شپا لباس تھا. اور دا زنانو پا بارا کہ اللہ فرمیو ہن لباس لکم، دا بیبیان استاسو لباس دے. و انتم لباس لہن، تاسو دا غوی دا پار لباس یے. نارینا زنانا دا پار لباس دے، او زنانا دا نارینا دا پار لباس دے. سنگا چھ پا لباس بندے پٹی گی نو دا سی دا گناہ دا کارونو نا سڑے دا خد پا وجہ دا گناہ نا پٹ شو، خد دا سڑی پا وجہ دا گناہ نا پٹ شولا، دا گناہ دا کارونو بچ کی گی.
نو زنانه او نارینه له یو بل لباس ته شپم لباس دی د دې وجې نو نکاح د شپې تړل بهتر دی. دروازه هم جایز ده د شپې خو بهتر وي د شپې ده. وجعلنا الليل لباسا من جوړ کړې د شپه ستاسو دپاره لباس. وجعلنا النهار معاشا جوړ کړې د من ورځ معاشا د ګټې دا ورځ د ګټې دپاره دی کې به کاروبار کې ذریعه معاش عموما کاروبار او ګټه دا د ورځې کېږي. په دې ځان له خپل بال بچ د ضرورتونه پوره کېږي او د زړه اطمینان او سکون پہ حاصلېږي. وبنینا فوقکم سبعا شدادا من جوړ کړی دي ستاسو د پاسه سبعا شدادا هو مضبوط اسمانونه. سبعا شدادا اسمانونه چې ډېر مضبوط دي د کم وخت نه چې پیدا دي تر اوسه پورې چې ته رنگ روغن وغیرہ هیڅ نه غواړي پلستر وغیرہ نه غواړي نه راغورځېږي نه رادوړېږي هیڅ هم نه کېږي. وبنینا فوقکم من جوړ کړی دي ستاسو دپاره ستاسو د پاسه سبعا شدادا و مضبوط مضبوط اسمانونه او اسمانونه دا یو د بل د پاسه دي او قط په قط دي. وجعلنا سراجا وهاجا او من جوړ کړی دي نور سراجا وهاجا یو چراغ چمکدار دا چراغ دے رنام کئی و دے چراغ سر تو ہم شتری سراجم و حاجا رنام کئی گرمیم کئی او چمکدار چراغ دے. و انزلنا من المعصرات مان فجاجا و انزلنا من نازل کردی من المعصرات مان فجاجا دا اوریزنا اوبو دیرے معصرات نچونی کی دن کے نچونی کون کے دا اوریزے نچونی شی اوبت راشی اوبت راتوی شی یا دا ہواگانے نچونی کون کی دی. وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا منگ نازل کری دا اوریزے نا اوبت دیرے دیرے پشیبو شیبو باران دا اسمان نا دا اوریزے نرازی لنخرج به حبا ونباتا لذا پارا چه منگ را اوباسو به پده اوبو بانده حبا دانه ونباتا و سبزیانه شنکه پی زرغونی شی باران اوشی دانه پیدا شی غلی پیدا شی شنکه پیدا شی و جنات الفافا او باغونا جنات باغونا الفافا پده پانو که انغسته دا پانے دومره ډیری لکه چې دا باغونه د انغستی د پکې دومره غنی وی یعنی ډیر ګور ګور باغونه غن یا دا مطلب دی چې د دې یویز مکه نه مختلف قسمونه او باغونه پیدا کیږي. نو دې د الله عظیم الشان قدرت او داغه نشانات بیانېږي. الله دا سه قدرت والا حکمت والا دی نو چې دا دونه سیزونه پیدا کولی شي نو تا دوباره نشي پیدا کولی حساب کتاب د پاره تا ځان ته پیش کولی نشي. خدای که دا الله حکمت دی یو عظیمه کارخانه الله روانه کړې ده او د دې به نتیجه د قیامت پر اسکاره کیږي. ان یوم الفصل کان میقاتا بشک روز د فیصلې ان یوم الفصل بے شک روز دا فیصلے کان میقاتا دا یو مقرر وقت دے دا فیصلے وقت یو روز اللہ مقرر کردا نیکانو تا دا نیکے بدلا بدانو تا دا بدے بدلا جدا جدا بور کریشی او پا دا غدے کہ و بیاس اجتماع او اشتراک نوی چی پا یو دے کدے ٹول خلق راجے مئی نیکان با یو طرف تشی نو بدان با بل طرف تشی. وامتازوا اليوم ايها المجرمون مجرمان به یو بل سره جدا شي. په دنیا کې
دا یو انور او یو سپومه یو هوا او یو زمکه او یو اسمان او دا تمام مخلوق پکې شریګي خوراک کوي، نیک او بد یو ځای شریګي. نو په قیامت کې داسې یو ځای نه، هلته به جدا جدا وي. ان یوم الفصل کان میقاتا، بے شک روز د فیصلے کان میقاتا مقرر شوی وخت دی، نو دیتا یوم الفصل وی جدا جدا وی. یوم ینفخ فی الصور فکما رت پشپیلے کے بپوکی وہلی شی فتأتون افواجا، نو تاسو برازے افواجا ڈلے ڈلے مختلف جماعتون برازی ڈلے ڈلے برازے. نو دا افواج دا فوج جمع دا ڈلے، وی دا قیامت پرد با درے لخکر روزی، درے قسم خلق براشی. یو فوج بدا سیوی چی پخیط مارو او کل لباس او پسورلے سوار ووی میدان حشر تا براشی، خواب مارو او پخکل جامع پت او پسورلے سوار و میدان حشر تا رازی با. دا یو ڈلہ دا، دوی مڈلہ با پیادہ را روانوی میدان حشر تا برازی، او درې مډله به داسې چې نسکور بی دا مخونه په پزمک لګېدي او دا خپې به پیدا پاس وي دا مخ به پزمک راخیشي را روان بی. نو دا درې قسمه لخکرې به وي. او بعضې روایاتو کې راځي چې دا ډلې او دا فوجونه به لس قسمه وي. او بعضې حضرات فرمایي چې په میدان حشر کې بے شمیره جماعتونه بی د خپل عمل او د کردار په اعتبار باندې به دا وی ډلې او گروپونه جوړ شي وي. نیکان ځان له پاره کې مختلفه ډلې او بدان ځان له مختلفه ډلې. اوس نیکان چې دی هغه کې مجاهدین ځان له ډله ده، مزګزار ځان له ډله ده، زکات او خیرات والا ځان له ډله ده، تهجد گزار دې ځان له ډله ده، د عالمانو دې ځان له ده، د شهیدانو دې ځان له ده، د ماشومانو ځان له داسې ډلې. په دې ګناهګارو کې بیا ځان له ډلې دي، د شرابیانو ځان له ډله ده، د غلو ځان له ده، د جوارګرو ځان له ده، د هر عمل په اعتبار ځان له ځان له ډلې دي. په کافرو کې هم ډلې، په مؤمنانو کې هم، نو بې شمېره ډلې او جماعتونه دي. نو تأتون افواجا، تاسو به راځئ ډلې ډلې. یوم ینفخ فی الصور فکما رت پشپیلے کے بپوکی اوہلی شی فتأتون افواجا، پستا سو برازے ڈلے ڈلے، وفتحت السماء، اسمان بکلو کریشی، فکانت ابوابا، ندا اسمان بدروازے دروازے شی، اسمان بٹوٹے ٹوٹے شی، زے پزے دروازے دروازے. یوم تشقق السماء بالغمام، اسمان بٹوٹے ٹوٹے شی، او بیا با فرشتے ہم راشی. وسیرت الجبال، روان بکری شی دا غرونا، فکانت سراوا، دا و چمکدار شگے گندی وی، دا غرونا با زرے زرے شی، او بیا با سراب خکاری. سراب ستوی دا اولی پا دی غرمکی چی روانی، او مخ که دا شگ و میدان دا تراخ کارشی، دا نور شعاگان پیرازی، اغیر یو قسم چمک پورتکی گی، تک سڑی چی و تو گوری وی دا خسین راقی و بودی چی ورنیدیش اغا اچ شگی وی. نو دا دلری ندا چمک داری شگی چی دا ابو گمان پکی گی، نو دیتا سراب وی، او په پختو کې دیتا شگوگل وی، شگوگل. نو دا غرونه بسنگی، فکانت سرابا، دا غرونه بس سراب جوړ شي چمکدار شګه. ان جهنم کانت مرصاد للطاغین مآبا، بیشک جهنم کانت مرصاد، دا په انتظار کی وی،
د چا په انتظار کې وای لتاغینا د شریرانو په انتظار کې ما آبا چې دا به ټکانه د دوزخیانو وي د شریرانو ټکانه کم ځای دوزخ نو دوزخ د شریرانو انتظار کې دا د هغې ټکانه لابثین فیها احقابا دوی به درنګ تېرونکي وي په دې جهنم کې احقابا ډېره زمانه احقاب سڈیرا اگدا زمانہ نو دے ڈیر اگدے زمانے تا احقاب وی لکھی گی دادا حق بتن جمدا زمانے دراز حق بتن اور دے مقدار کے مختلف اقوال لی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ہوئی یا وحق با اتیا کال ادا اور ہر یو کال دولس میاش تیری او هر میاش دیرش روزه دا او هر روز زر کاله دا یو حقبا اتیا کاله دا او یو کال دولس میاش تی او میاش دیرش روزه او بیا دا یو روز زر کاله دا تقریباً دو کروڑا ات اتیا کالا یو حقبرا دو کروڑ اٹھاسی لاکھ سال دا یو حقبرا نو دا سے سو سو زل احقاب بتیرے گی خدا کافران بدا دو زخرا ازینا لا یخرجو احدکم من النار پتا سو کی او کسب د اور نہ نروزی حتا یم کو ثفیہ احقابا تر سوچے پکی احقاب نی تیر کڑے ڈیر حقبے نی تیر کڑے والحقب بضع و ثمانون سنتن او یو حقبا سدا پاسا اتیا کالرا کل سنت ثلاث مئے و ستون یومن ہر یو کال دریس و شپیتر و دیر تین سو ساٹھ مما تعدون چتا سے شمیرے نو تین سو ساٹھ روزے دا کال شلے خو ار روز چلے نو دا بیا زر کالے وی اور نا صدا پاسا لفظم پا حدیث کی راغے یو حدیث کی وزر دا پاسا نیری ویلی بلکہ صدا پاسا آتی آنی نو دا حقبا یا احقاب دا یو دیر اگدی زمانے نم دے تفسیر بیضاوی وی دہور متتابعا اغا زمانے کے پر لپسی دے انہا ختمی گی بس سم خبر دارا چھ خالدین فیہا ابدا چرے بمتی روزینا کفار بس وزی پا دوزخ کرتے خارج بنشی عاصی مسلم بسی خارج فضل پہ بیا اوگنا گنانگار بندہ ابتی نوزی او کافر وما هم بخارجین من النار دیبت خارج کی گی نا نا احقابا سا دیر زمانہ دیر زمانہ بیا دیر زمانہ جدا غیر ختم دو امکان نشتا دا دا چا دا پارا دا دا تاغین دا پارا دا دا اہل ہوا دا خواہشات نفسانی دا تابدار دا پارا ان جہنم کانت مرصادا للطاغین بے شک دا جہنم چری نو دا بپا انتظار کیوی للطاغین ما آبا دا شریرانو ٹھکانا دا لابثین فیہا احقابا دی بدرنگ تیرون کیوی پدے کے احقابا سڈیر زمانہ لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا لا یذوقون نبسکی دا کافران فیہا پدے دوزخ کے بردن یخوالے سد مزد یخوالی بنوی ولا شرابا او نبد اسکل سوی الا حمیما مگر گرمی شیدلی او بدوم را گرمی چی پا بڑا سی دا مخصر من ویلی کی گی چی کل موتلاڑی شی کل می با ویلی کی گی او بیگی باتی
وغساقا او وینځوي د دوزخیانو بسکی جزاء وفاقا دا بدد دوی پورا پورا دا انهم کانو لا یرجون حسابا بے شک دوی امید نہ لره د حساب دا دونه سزا ولی ورکی امید نہ لره د حساب وکذبوا بآیاتنا کذابا نسبت د دروغ به کو بآیاتنا زمن آیاتنا تا کذابا په نسبت د دروغ کولو سره انکار به کو تکذیب به کو وکل شیئن احصیناه کتابا هر یو شی موږ شمیرلې دي په لیکلو کې هر یو شی د الله په علم کې لوح محفوظ کې لیکلې پروت دی ورته وایي فذوقوا پس اوسه کې تاسو فلن نزیدکم الا عذابا فلن نزیدکم موږ به نه زیاتو تاسو ته الا عذابا مگر عذاب به درته زیاتو سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا صدق الله العظيم سورة النبأ دیرشم سپارا یو دیرشم آیات مخ کی آیاتن کی د کافرو د دوزخ سزاگان ذکر شوی او د آیات مبارک کی د مومنان او متقیان او کامیابی او داغی انعامات اللہ پاک ذکر کی ان للمتقین مفازا بے شک د متقیان و پرہیزگار و بندیان و دپارا مفازا مراد مندلی کامیابی او مراد مندل حدائق و اعنابا باغن بوی حدائق د حدیقۃ جمع باغنا وَأَعْنَابًا أَوْ أَنْغُرُ بَوِي وَكَوَاعِبَ أَتْرَابًا وَكَوَاعِبَ أَوْ پِغْلِ بِبْيَانِ أَتْرَابًا هَمْزُولِ نَوْ عُمَرْ خَشْتَا بِبْيَانِ تِيَغَبَدَ دِي جَنَتِيَانُ سَرَوْسَرَا بَعُمَرْ كِي بَرَابَرُوِي اتراب اغا مرگری چه پیوزه پا خورو که لوبی کری وی در تراب نده در ما شمان پا دی خورو که لغلیگی را لغلیگی و لوبی کئی در امزولی وی نو در جنت بی بیانی در جنتیانو سر با هم عمر وی در جنت در سلو بسون عمری چه بی بیانی بی هم عمر وی نو د جنت نارینا او زنانه دواړه دا به د درې دیرش کالو په عمر کې وي په دنیا کې دا درې دیرش کاله عمر وي نو دا بنده ښه هټا کټا برابر طاقت والا وي د دې نه کم عمر والا هم پسه کې نه دی او چې رستو زیات عمر یې نه هم کمزوری دی نو د جنت والا کسان
دا با پا عمر که برابر وی در دره دیر شکالو و نوجوانان بوی. پا جنت که با بوداگان نوی، جنت که نه بوداشتا او نه پک بودشتا. پیغمبر علیہ السلام تا یو بوډه راغله او وته وی چې زه به جنت ته ځم. پیغمبر علیہ السلام وسره خوشتبی کوله وی بوډه به جنت ته نه دی. هغه په جړا شو چې بوډه جنت ته نه ځي نو زه به څه کوم. په جړا شو پیغمبر علیہ السلام بیا تسلی ورکړله یار دې دا مطلب نه چې ته به نه ځې، ته به ځې خو ته به پیغلې. نو بیا خوشحاله شوله. مزاح او خوشتبی پیغمبر علیہ السلام کړې ده. نو داسې خوشتبی چې په هغې کې د چا دل آزاری نه وي او دروغ پکې نه وي نو داسې خوشتبی جایز ده. که پیغمبر علیه السلام ته یو ځل یو صحابي راغی ما له اوښ راکا چې ته په سفر ځم نو اوښ راله راکا، نو پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایي د اوښې بچۍ به درکړم. د اوښې بچۍ نو هغه ته ته د اوښې په بچۍ څه کوم؟ اوښې بچۍ د هغه ذهن کې ده چې ورکوټې څاروی به راکړي نظان زده کرده اینو نه ما بسه اوسی ویدر اوخی پا بچی سکو منی. پیغمبر علیه السلام فرمد چه ولی هر یو اوخ ده اوخی بچه نرسه. ادا خوشتبی و سره کرده، ادا سی ده بوده سره هم خوشتبی کرده و چه بوده با جنت تنزی نه پا جلاشو چیز جنت تنزم نسو بکو. بیا و تا دلخ کول ده پاره و تا وزراتو که چه بوده با جنت تنزی خو بوده با نوی پیغل بای. واحد ان للمتقين مفازا حدائق واعنابا، بشك متقيان وبنديان دفار مفازا كاميابي ومراد مندلي حدائق واعنابا لجنت باغن بي واعنابا او انقر بي وكواعب اترابا. انو جوانان ببيانهم عمر بي وكأسا دهاقا او پیاله ده شراب و ڈکی بوی، شراب طهور پاکیزه ده جنت شراب او داغی پیاله با ڈکوی، دهاقا ڈکا لبریز بوی. نمگڑی نمگڑی پیاله نا پا جنت که با پیاله ڈکوی. او په دنیا کې کله ګرمه چای څوک درکوي نو داسې ډکه پیاله مه اخله در باندې به توی شي. د چایو صفتونه کم کم دي وي. نو چای چې لبریز وي او لبسیز وي او لبیز وي دا ښکلی چای وي. لبیز لبن چې پی پکې ډېر وي لبیز، او لبریز چې پیاله ډکه وي لبسیز چې شونډې سوځي په یخه چای به څوک کي. د هر چا خپل خپل مزاج دی، د بعضو دغه مزاج دی، د چا به د دې نه پټ شانتې مزاج وي. په دنیا کې پیاله لږه کمه پکار ده، در باندې به توی شي. په جنت کې د لاس رکوي نه پوره پیاله وي، هلته د باندې تویږي نه، هلته د نه زیاتي کېږي نه، نہ التا بل بریز وی. او په دنیا کې دار چا خپل مزاج دې څوک ډکه غواړي څوک ګډ ګډ وګوره تویې بنا د سکلو شي شربت وغیرہ چې د تملو شو یو په سړی بوچ کیږي دی کیږي نه غنا چې نه بوچ کیږي نو د فیشن د پاره وګوره ویخ کې سپری دینا بوتل کې ګلاس کې پیاله کې ویخ کې پرې دینا ځکه دا خلک بیا تویی او دا نعمت د تویولې نه دي. خو وکأسا دهاقا پیاله د جنت د شرابو وغیره دا دهاقا ډکې ډکې به وي. لا یسمعون فیها لغوا ولا کذابا، نه به اوري دوی فیها په جنت کې لغوا بیهوده خبرې ولا کذابا او نه دروغ. جنتیان پا جنت کی بیہودہ خبری بنا اوری،
بکواس او دروغ به پکې نه وي، یو بل سره به جګړه نه وي، دروغ وینا به پکې نه وي. نو جنت داسې ځای دی چې په هغې کې غلط شی، پلید شی، د آزار شی به نه وي. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جنتیان به نه اوري په جنت کې لغوا بیهوده خبرې، ولا كذابا و نه دروغ، جزاء من ربك عطاء حسابا، دا بدله به ستا د رب د طرف نه، عطاء حسابا، ورکړه د الله په حساب باندې به وي، د الله د طرف نه ورکړه او په حساب دا، جزاء من ربك عطاء حسابا. جزاء د جنت د نعمتونو ذکر چې کیږي نو د مؤمن د پاره به دی دی کې جزا وي او عطوا به وي، جزا او عطوا. د نعمتونو اول جزا ذکر شولا، جزاء اعمال، ورپسې عطاء ربانی ده، جزاء من ربک، ستا د رب د طرف نه به جزا وي، وپسې عطاء، دا به عطوا وي. نو دا جزا او عطا د دې خپله معنا دا ده چې جزا هغه ته وایي چې هغه د څه بدل وي. جزا دا بدل ته وایي، او عطوا چې ده نو دا د الله د طرف نه ورکړه ده، خو بی بدله عطوا، بی بدله ورکړه، او جزا په بدل باندې ورکړه. نو دې دواړو کې خو تضاد دی چې دا په بدل ده او که بی بدله ده. دواړه ذکر وشو، د څه شي بدل جزا، او عطوا بغیر د څه بدلې نه بطور انعام ورکړه. قرآن پاک دا دواړه لفظ راوړو نه په دې کې یو اشاره ده چې جنت ته داخلېدل او د جنت نعمتونه صرف په شکل او په صورت کې د ظاهر په اعتبار دا د جنتیانو د نیکو عملونو بدله ده. په اعتبار د ظاهر صرف صورتن د نیک عمل بدله ده، په حقیقت کې دا عطا ربانی بلا بدل ورکړه د الله نه. حقیقت داره چې دا ستا د عمل بدله نه ده، خو ظاهري شکل او صورت یې داره چې تا نیک عمل کړی دا د هغې بدل دی، او نور حقیقت په اعتبار دا خالص د الله مهرباني او ورکړه ده. دا ځکه چې انساني اعمال د دنیا د عملونو د نعمتونو بدل نه جوړیږي، انساني اعمال د دنیا د نعمتونو بدل نه شي جوړېدی. دا آخرت د لازوال نعمتونو بدل بس جوړ شي. د دې زړه د آپریشن چې کیږي نو لکونه روپۍ پې لګي، آخر عمر کې د زړه فرق راشي، آپریشن وکړي، لکونه روپۍ ورکړي، نو څوک جوړ شي، څوک ته مړ شي، هم آپریشن کې مړ شي. نو چې دا یو ځل ستا د زړه د جوړېدو دپاره لکونه روپۍ ولګېدې، نو دا ټول عمر چې د زړه جوړو نو تا خدای له څه ورکړي چې دی دله دا زړه جوړ ساتلو تر اخره پورې. ټول عمر یې دله دا سترګې روغې درکړې دي چې په آخر کې په ړندېدو راشي، نو څونه لکونه روپۍ پې لګې چې دا نظر مې برقرار شي. نو دا د پیدایش نه تر دې اخره پورې چې دله دا نظر جوړ کړو، د دې تا خدای له څه ورکړي دي. دا غوږونه د دنیا ټولې خبرې اوري چې آخر کې درانه شي، نو په غوږ لاس کېږدي او بیا هم کار نه کوي، بیا ورته آخر کې مشینو لګې. نو دا ټول عمر بې مشینه چې دا صفا صفا اورېدل دی کول، نو دې د خدای له څه ورکړي دي؟ نو په دنیا کې چې دا کم نعمتونه تاله الله درکړي، نو دا ستا د نیکو عملونو حساب کتاب چوکې، نو ستا نیک عملونه کم دي او دا نعمت زیات دی. نو د آخرت لا زوال نعمتونه ستا د دنیا په عملونو نه کیږي، نو دا ستا د عمل بدله نه ده،
دا عطاء ربانی دا. نو دا جنت نعمتنا دا دا اللہ فضل و کرم دے. حدیث مبارک کی راضی کہ ہے سو کم دا خپل عمل دا وجن جنت تنشت لے ترسو چی اللہ پہ فضل نہیں کرے. نو صحابہ کرام عرض کئی دا اللہ رسولہ تهم دا عمل پا وجه جنت تبنه دوی او زم دا عمل پا وجه نشد لی فمان دا اللہ فضل بینو زبا زبا. جزاء من ربکا عطاء حسابا دا لا زوال نعمتنا. جزاء من ربکا دا جزاء او بدل دستا دا رب دا طرفنا. عطاء خدا عطاء بلا بدل ورکل دا اللہ دا او دا حسابا دا دیو معنا دادا چه دا سه حساب چه غستا دا پارا کافی کیگی. حسابا عطاء کافیا کثیرا دا سه ورکلا چه تمام ضروریات دی پکی پورا کیگی. دا عربو محاوره دا احسبت فلانا احسبت فلانا لذي سمعنا اعطيته ما يكفيه ما ولا تمر سوركل جدا غدا پارا كافي شو. احسبت دون سمي وركل جدا ولا كافي شو. حتى قال حسبي حسبي بس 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 نور مراك وبس لي ندا حسابا كافي كيدل. او دویم معنی دا حساب اندارا چه دا پا معنی دا موازنہ او دا مقابلی رازی. نو دا دی مطلب بیاداشو چه اللہ جنتیانو لسور کئی نو دا اغوی دا عمل پا حساب باندے پی رحمتون و نعمتون نازلی. یعنی دے عطا کے درجات تی. نو چه چا که اخلاص دیر دی نو دا اغی اخلاص دا وجه نا پی دیر رحمتو ندی. او چا که چه اخلاص دا اغی نا یو پوٹے کم دی نو دا دا ایسا رحمتو نا با دا اغی نا کم وی. نو اس بزان تا مگورو لک صحابه کرامو تا مگورو. نو دا صحابه کرامو اخلاص دیر زیادو نو اغی لپا لگ عمل دیر زیاد ثوابو نور کئی. او اغم را اخلاص زمنگ نیشت نو منگ بدون اللہ. نو دے وجہ نا پیغمبر علیہ السلام فرمائی چہ زما یو صحابی دا اللہ پلار کی یو مد خرچو کی مد تقریبا یو سیر. نو چہ یو صحابی یو مد یعنی تقریبا سیر خرچو کی دا اللہ پنم او دا صحابی نا غیر بل یو مسلمان اگر دا احد دا غر برابر خرچو کی نو دا صحابی دا یو مد بتن زیادی. یو صحابی یو سیر اربشی یو سیر غنم خرچ کر دا اللہ پنم بانے خیراتو کر. صحابی یو سیر غنم خیرات کر اربشی خیرات کر. دا موجودہ زمانے یا تر قیامت دا بزرگان بزرگان کی دوی کے اخلاص شتا او دی دا احد دا غر عمر خیراتو کی نو دا غیر صحابی دا احد غر او دا صحابی سیر اربشی دا سیر اربشی بتن زیادی وزن داری دیکھ اخلاص زیادو. نو دا حساب دا مطلب چہ دا ارچا دا عمل پا حساب باندے پا غیب رحمتو نراوری. جزاء من ربکا عطاء حسابا دا با بدلو استا دا رب دا طرفنا. عطاء حسابا او دا با ورکر دا اللہ دا طرفی پا حساب دا عملونو دا بندیانو یا تم رو ورکروی چی دا بندہ تمام ضروریات با پاغی باندی پورا کیگی. رب السماوات والارض وما بینهم الرحمن دا غرب دا اسمانن هم رب دے او دا زمکی هم رب دے. وما بینهما او سچ دا اسمان او دا زمکی پمنز کیری دا غرب طول رب دے.
الرحمن چې دغه الله رحمان دی بے حد مهربان دی، نو دا الله مهرباني ده چې جنت ته مؤمن داخل شو. نو دا الله پاک رحم چې پچا باندې اوشو نو هغه ته دا الله مهرباني مل اوشو لا. نو په عمل نه دا که بنده د خپل عمل په وجه د عذاب نه بچ شو دام ګران کار دی، دا نعمتونه خو جدا خبره ده. نو نعمتونه او جنت دا د الله په فضل دی، دا د الله مهرباني ده چې الله دا نعمتونه ورکوي. لا یملکون منه خطابا، مالکان او اختیارمن نه دي دا بندیان منه دا الله سره خطابا د خبرو کولو سره، د دې چې الله ډیر مهربان دی او د عظمت او د جلال د وجې نه د الله مخکې څوک خبره کولی نشي. لا یملکون منه خطابا، د الله مخکې اختیار نه لري د خبرو کولو. او دا جمله جزاء من ربک عطاء حسابا سره که ولګي نو معنا به دا شي چې الله چاله څومره درجې د ثواب ورکوي پاغه کې د چا مجال نشتا. سوال نه پیدا کیږي چې څوک دا تپوس کی چې دا تل له دونه درجه ورکړي او دا مال دې دونه ولې را نه کړی او زه راتنه کم یم سو، دا سوال نه پیدا کیږي. لا یملکون منه خطابا، د جنت په درجاتو کې چې کم تفاوت ته او فرق دی پاغه کې یو جنتی اختیار نه لري چې خدای سره خبرو کی چې دا تل له دونه ثواب ولې ورکړي او دا مال ولې راکړي. دل ورکه دی بل ولی نه ورکه، دا اختیار څوک نه لري. لا یملکون منه خطابا، یا دا مطلب دی چې میدان حشر کې بغیر د اجازت نه الله سره څوک د خبرو اختیار نه لري، او دا اجازت د خبرو په محشر کې بعضی اوقاتو کې بعضی ځایونو کې به بعضی خلکو ته کېږي بعضی ته به نه کېږي. د خبرو اجازت په چاته وی چاته بنوي، کله به وی کله بنوي. لا یملکون منه خطابا، بندیان طاقت نه لري اختیار نه لري الله پاک سره د خبرو کولو. یوم یقوم الروح والملائکه صفا، فکم ارز بانے چی ادری گی روح او ملائک صفن قطار قطار. روح نمراد جبرائیل علیہ السلام او ملائک عام ملائک دی، نو پدے عام ملائکو کے جبرائیل علیہ السلام زان لذکر کو ذکر دا مرتبہ دا نور نزیات دا دا عظمت شان دا اظہار دا پارا مستقل ذکر دا اوشو عامنا خاص ذکر د دوشو. او بعض روایاتنا معلومیږي چې روح د الله یو عظیم الشان لخکر دی چې فرشتي نه دی، د فرشتو د انسانانو د پیریانو نه غیر یو بل مخلوق دی، یو عظیم الشان لخکر دی د الله، هغه ته روح وایي. هغه روح او عام فرشتي دا ټول براشي او قطار قطار وایي او بدریگی قطع. یوم یقوم الروح والملائکت صفا، پا کم روز بانے چی او بدریگی روح. روح پا مانا دا تمام جاندار امرازی، چی تمام جاندار با امدریگی، ملائک با امدریگی، یا روح اگا خصوصی لگ کرد اللہ اگا بم ادریگی، فرشتے بم ادریگی، یا خاص جبرائیل علیہ السلام او عام فرشتے طولی با ادریگی صفا قطار قطار. لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. لا يتكلمون خبر بنكي الا من مگر اغثوك اذن له الرحمن جاء الله انما الرحمن ده غوت حكمك وقال صوابا او دي خبر ام درستكي خبر درستكي وي هذا خبر اجازت بچاتكي چه پا دنیا کی سم خبر کری. سم خبر کم اللہ الہ
الا الله محمد رسول الله. دا کلمه چې چا ویله ده سمه خبره کړې ده. نو دې کلمې والا به سفارش کوي او دې کلمې والا د پاره به کوي. کلمې والا به سفارش کوي یعنی نیکان بزرگان د کلمې خاوندان چې الله بخلی دی او لویه درجه ورکړې ده، دوی به سفارش کوي. او چا نه به کوي چې دا کلمه چا ویلې ده هغه ګناهګار دی، هغه نه به کوي چې دا کلمې نه ده ویلې هغه لاړو سفارش کوي نه. لا يتكلمون خبر بنكي إلا من مگر أغطوك أذن له الرحمن جأن الله جنمي رحمن لأغا أمر كريوي حكمي كريوي وقال صحابة أو دسم خبر في دنيا كريوي. ذلك اليوم الحق دار وز حق دا دا سچر وز دا وحق وز دا. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. فمن پس اغا سوک شاع چه اغواری اتخذ الی ربه چه اونیسی خپل رب طرف تا مآبا تکانا خپل رب طرف تا تکانا اونیسی. نو کده چاق وقی چه رب طرف تا تکانا اونیسی نو تکانا دی اونیسی. انا انذرناکم بیشک من یرولی اتاسو عذابا قریبا دا یو عذاب نه چې هغه نږدې راتلونکی دی، یو آفت او یو عذاب چې نږدې راتلونکی دی. یوم ینظر المرء ما قدمت یداه په کومه ورځ باندې ینظر المرء چې سړی به نظر کوي ګوري به ما قدمت یداه هغه څه ته چې وړاندې رالېږلي دي لاسونه د ده نیک عمل کړی دی که بد عمل کړی دی هغې ته به انسان ګوري. ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا وایي به کافر انسان یا لیتنی های افسوس کنت ترابا کاش چې زه خاورې وې. یا خو زه اړو پیدا نه وې چې مخکې څنګه خاورې ومه نو مقصې به خاورې ومه. او یا چې انسان جوړ شوما نو په حساب کتاب کې د گرفتار نه وي خورې شوي دی وي. یوم ینظر المرء ما قدمت یداه په کوم ورځ باندې ینظر المرء چې هر انسان به نظر کوي ګوري به خپلو عملونو ته په خپلو سترګو باندې به ویني چې څه عمل یې کړی دی هغه عمل به ټول دا بنده په خپلو سترګو باندې ویني. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره که په اندازې د یوې ذرې عمل یې کړي د خیر یره هغه به ویني. ومن یعمل مثقال ذره شرا یره نه که شر یې کړي هغه شر به ویني او که خیر یې کړي نه خیر به ویني. او دی عملونو له الله پاک جسم ورکی شکل به ورکی او دا بنده به ورته ګوري. نو د دغې ورځې نه مراد د محشر ورځ ده یا د مرګ ورځ ده. د مرګ پر ورځ باندې هم انسان ته خپل عملونه ښکاره شي او یا په برزخ کې به دی د خپلو عملونو آثار او علامې ویني. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا واي با كافر انسان يا ليتني كنت ترابا كاش ده خوري وي. ده قیامت پر ده تمام روی زمین یو اوار تخته به جوړ شي او انسانان پیریان په دې ځمکه پیدا شوي زناور دا ټول به راجمع شي. که دې ځناورو په یو بل باندې په دنیا کې ظلم کړي نو هلته به بدلې واغېشتې شي. ځناور په دنیا کې ظلم کړي په بل ځناور یو ښکرور لګېدلی او بل بې ښکرو یې وهلی دی نو ته خو یې بزه دنیا کې تېره شو ده او په قیامت کې به دا ځناور هم پیدا شي او الله عدل او انصاف کوي. نو دا ظالم ځناور چې دی نو دا مظلوم ځناور به ته خپل بدل هلته والي.
نو بیا به وتی خوري شي کونو ترابا خوري شي نو دا زناور بټول خوري شي نو دغه وخت ولا کافر تمن تمنا کوي یا لیتنی كنت ترابا کاش چې زم خوروي چې د حساب کتاب او د جهنم د سزا نه خو بچ شوی وي. کافر انسان وي یا لیتنی كنت ترابا. ګوره دا خرو ټټوان وغیرہ یو بل نه بدل واغشت نو خوره شو نو دوزخ نه خو بچ شو نو که زم درې زناور په شانتې وي او اوس زم خوره شوی نو خبو نو دا کافر د ډنګرو نه بدتر. اولئک کالانعام دوی د ډنګرو په شانتې دي بل هم اضل بلکه د ډنګر نه هم بدتر دي. لکه ډنګر په خوره شو د عذاب نه خو بچ شو او دې د عذاب نه نه بچ کیږي. دې دې وی یقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا. وای به کافر کاش زه هم خوره وی یا خو پیدا نه وی خوره خوره وی یا چې پیدا شو نو بیا د زناورو په شان دی وی چې بیا خوره وی او د عذاب نه بچ وی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.